د غنمو لو بلرونه پسکل او د ځوانانو مټي به ودرولې خو څنګه چې غوبل ختم شوه دغه ځوانان د غنمو د لو نه خلاص شول د غنمو د کټای ټکنالوژي کاټلنګ تا راورسېدا صاحبزاده الطاف او صاحبزاده افتخار علي بچا د زمیدارو د اسانې د پاره د اټلی ساخت کټرز حاصل کړی دي کوم چې په باقاعده توګه د غنمو د کټای عمل پایل کړی دی دغه مشین تړلې ګېډې ورکوي وقت او پیسہ بچ کوي او د موسمی اثراتو نه د بچ کېدو توان هم پیدا کوي زرد چې دغه ټکنالوژي بلکه د ټریکټر عام شي سیمتا د دغه مشین پراتک په زمیدارو کې نوې ولوله راټوکېدلې ده او د مشین غوښتنه زیاته شوې ده ډېر ښه سهولت راووتو او نوې ټکنالوژي ده ځکه چې رمضان مبارک هم را روان دی او خلکو ته ډېر لوی تکلیف دی چې دی زکه لوګریم نه میلاویږي زکه چې کم از کم په دوه منه باندې جریب لو کیږي او دا خو زما یقین دی جو په 2000 کو په 3000 روپۍ گھنٹه دا چې دی نو ډېر سہولت دی مونږ سلورم اورز چې مونږ د للم کلی گیاو او خمزیدار لو کی دا زمیدار خلق ته ټول خوشاله دي ولې چې روزه را روانه ده دې ځانانو ټول ته تکلیف نو دا غي په وجه باندې مونږ را لو شروع کړی دی وس پیسې مونږ دا 3600 روپۍ اخلو دا یو نیمه گھنٹه کې مونږ جریب پټی وخو او دا گیډې ښه مزیدار تړلې کیږي هیڅ قسمه تکلیف زمیدار ته نشته مشین چونکې نن مونږ راوستو پوړمبي سلمان د علاقې ته چې کوم دی رالی انټروډیوس شو نو دې مشین باندې یو خو درې چې د وخت ډېر زیات بچتو شو او بل د هغې نه علاوه چې کوم دی نو په کټایې چې کوم د دې په بدله کې غنم ورکړلې کیږي یا پیسې د دې په سر باندې اخیستلی کیږي نو په هغې کې هم چې کوم دی نو ډېر زیات آمدن د هغې په لحاظ سره چې کوم دی نو ډېر زیات کم لګي بل د دین علاوه د وخت انتهایی بچت راولي کې سر مونږ په 11 بجې باندې د کټر لګیا کړی دی دا د ستاسو د وړاندې تقریبا دی چې کوم دی 12 ریبه پټې تقریبا 7-8 غنټو کې چې کوم دی ټوټل کا ورکو دا مشین زموږ د کشرانو راوستي دوا چونکې په خوا به داسې حساب کتابو چې لو ګرو به لو کو او هغه کې به دونه آؤټ پټم نو مطلب چې سونه به خلق لګیا او هغه وخت پم په ځای کېده دې مشینانو سره دا فایده وشو چې مطلب دی ډیر کم وخت کې ډیر کار کوي کم وخت کې ډیر کار کوي او مطلب دا چې زمیدار رونه ته هم خو مطمئن دي ځکه چې مونږ اغي نم تپوس کو چې آیا دا کم کار کیږي نو تاسو د دینه مطمئن یا نو اغي مطلب دا اغي 100% مطمئن دي او ان شاء الله دا چونکې روزه را روانه نن زویم کې یو طرف ته دا د روزګار یو وسیله ده خو بل طرف ته دا د ثواب یو کار هم دي ځکه چې روزه کې مطلب دا دی چې ډیر ګران کار دی مطلب هیڅوک مطلب دی تغ ته نه کوي شي او نه غاړک دي نو ان شاء الله دې سره به دا روزم ډیر خیر تیر شي او د شپې ورځ به ان شاء الله کار کیږي